دغه رنګ کوم د صحابه کرامو زندگی ترش حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په خپل دور خلافت کې چې د مدینه منورې په کوڅو کې ګرځید و یو کور تراغه و په هغه کور کې چې نو یو مور او لور په جګړه ده و دا مور د خو امیر المؤمنون چې دا جګړه په صدا نو دوی ته وګ کې خودم دا ته کله وګ کې خودونو دا مور دی لور ته وای چې بچي په دې پيو کې چې دی وب ور واچوم او دا مور وته وای چې دا لور وته وای چې ز په دې پيو کې چې دی وب نه اچوم دی وته وای چې نه ته په دې پيو کې چې دی وب ور واچو دا لور وته وای ز زکه پيو کې وب نه اچوم چې امیر المؤمنین حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې دی ردینه منع کړی وای دا مور وته وای چې بچیا ابوبکر صدیق وبچرته د کور په یو ګټ کې ودی هغه خو بس خبره کړې دا په یو ځای کې پروتي حالانکه ابوبکر صاحب چې دی د دې د کور د ګټ سره ولاړ له غوږی وته خو دی دا ټوله خبره اوري نو په اخر کې وته د لور زیدانو دا وته وای اے مورې وای ک ابوبکر چرته د کور په یو ګټ کې ودی لیکن د ابوبکر خدای خو چرته هم نو دکی د ابوبکر په خدای چې د پاغه خوب ناراض دا هغه سره بسکو چې کله سحر شو ابوبکر صاحب چې دی لاړو بیا د خپل زوی چې د نکاح د دقی جنې سره وکړه د صد وجنه د الله پاک د یری د وجنه په هغه کې د الله پاک یې رسي واوا او د امیر المؤمنین حکم ته تیار نو ابوبکر صاحب چې د خپل لور نکاح د هغه سره وتړل دغه رنګي کومګه د حضرت عمر صاحب زندګي ترش وې ورځ د روم باچا چې دینو د حضرت عمر رضی الله عنه په خلاف باندې یو کس را لګلې ده چې تلاړ شه او د عمر چې دینو ده نعوذ بالله قتل کا مړی کا وې چې کله مدینه منورې ته راغې وې د خلکو نه تاسو وکم چې دلته گورنر هاوس چې دی او کمشنر هاوس او د دې باچاهانو چې دا کم کور دی دا کم ځای دی نه هغه ته چې دلته دا سيزونه نشته وی چې فیصله په کم ځای کې کیږي هغه ته چې په دغه مسجد کې کیږي مسجد نبوي ته کوته ونیولم بیا وته وی چې تاسو باچا سي شو هغه په کم ځای کې دی نو یا کس وته وی چې چرته په دی ونی د لاندې بغارمو ته پروتي او دبي چرته په صحرا کې په یو ځای کې وي وې چې راوته راغې چې ګورینو داغه خبره ټیک وا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه خپل سر ته ګټه یخودي دا او په هغه باندې چې د سر یخودي دی او ده او دا ګټه ګټه خولې چې دا پی بهيږي نو دوی چې دا دوی چې د کله را پاسي نو زب په حمله وکم شهید به کم په پدې کې چې د ونی توختو پدې کې منظره راغې د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه حفاظت کوي دا غنه چک چاپیره ګرځي ترسو پر چې عمر صاحب را یخشه نه ده چې کله عمر صاحب چې د خوب را بیدار شو په منظري وتلکې وړه کول او په خپل مخ باندې لاړو و دې ډایرکټ د ونی نه راکو شو عمر صاحب د لاس نه ونیو او د توی چې ما خدا ناشنا نظاره چې د داونه ولیدله زه د روم باچا چې د استاد قتل پس را لګلې خو ما وی چې د کله په دې خوب کې ډیر جوور لاړ شي نو زه په د باندې حمله کوم دی وزه قتلوم لیکن ما چې کله وکتل نو منظره راغی هغه چې د استاستانه چک چاپیره ګرځي او ستا حفاظت کوي نو دا د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دور دغه عمر صاحب دی د شپې چې د په دغه کې په لارو کوڅو کې به کش کوم یو زه ته راغی یو لری زه ته د مدینه منورې نه بهر راغی هلته یو خیمه لګېدلې ده په خیمه کې چې د یو بوډۍ ده او ورې بل کړه په هغه باندې لپاسه پتیله ده او ماشومان دی هغه ته جاړي عمر صاحب چې د سره د خادمه چې د هغه خواته راغی نو عمر صاحب وته وی چې دا ماشومان ولې جاړي هغه به وته وی چې دا ماشومان زکه جاړي چې دی وګی دي نو عمر فاروق صاحب وته وی چې کټوي کې چې تاسو باندې کړي نو دا ول ورکه کنه هغه ته وی چې په دې کټوي کې هیڅ هم نشته په دې کټوي کې ما اوبه اچولې دي او په دې کټوي کې چې ما ګټي اچولې دي او په دې سمسي لړم چې زما د دې بچولو پزړه کې یو تمه پیدا شي او په دې تمه کې دی په دې جړه کې ود شي نور زما سره هیڅ نشته چې زه خپل بچولو ورکم پیدا وته وی چې
عمر صاحب ورته وایي چې ته د وخت امیر المؤمنین لولي نزي عمر لولي نزي وای دا ورته وایي چې عمر خو پرې د خپل جوړ کړي هغه د غریبانو ردی خیال کله ساتي هغه چرته په یو محل کې بناس وي خپل باچاهي به کوي حالانکه عمر صاحب د هغې مخې ته ناست دی بیا عمر صاحب چې دی سم رپرپې پې راغی او په رپېدو شو چې خدای پاکه دا زنانه څه وایي او دا کمې خبرې کوي وایي خادم ته یې ووایي چې راځه زما پسې راغی بیت المال ته او د بیت المال نه چې دی د خوردونوش اشیا چې کوم دي د خوراک سیزونه د هغې نه یې بوجې ډکې کړې او خادم ورته وی چې ما ته را په وګه امیر المؤمنین چې زه وېسم عمر صاحب ورته وی چې نه دا بوجې به زه په خپل وګه باندې وړم خادم ورته وی چې امیر المؤمنین زه مقرر د دې لپاره یم چې زه به ستا خادم یم ستا سره به بوج وړم عمر صاحب ورته وی چې په دنیا کې به ته زما بوج وېسې په آخرت کې که زما بوج وړو ته تیار یې چې تر پشای کم خادم چې کله دا خبره واورېده شاته شو خادم په خپل بیا لیکي چې مونږه امیر المؤمنین ته چې کله دا خوراک هغه بوجي چې دا هغه پشا کړم نو امیر المؤمنین چې روانو نو دا یو خپل به دسیتله او یو خپل به دسیتله او یو قشان چې دا هغه بوجي راوړم او بیا چې کله راغی نو هغه به ته وی چې سیټ شه پتلې په خپل وینځل او په هغه کې چې دا حلوا په خول شروع کړو دا وخت امیر المؤمنین دی 22 لاک مربع میل باندې چې د اسلام پرچم هغه له هراو کړی دی 22 لاک مربع میل د هغه امیر المؤمنین دی او په خپل وګ باندې بوجي چې د خوراک راغستې ده او یې کورنۍ ته راوړي باچاهان دی ته وایي زنانه چې د هغې د هغه اور نه اخوا کړه او په خپل چې د اورې پوک وهو اورې بل کو او په هغې باندې پتیله کې خوده چې کله په هغې پتیله کې خوده او دا پوکی وهي او خادم وای چې زه ګورم چې د سترګو نه اوښکې بهیږي د وجې د لوګي نه د تریخوالي د وجې نه او پوکی اووهل اخر دا چې حلوا یې تیاره کړم وای چې کله حلوا تیاره کړه وای دې زنانه ته وی چې دا بچی دې ما الله کا دا چې دا ما په خپل سترګو په جړه لیدلې دي او دله بچی دې په خپل لاس باندې چې دا خوراک ورکوم نن تاسو ما ته وخی کنه د یو باچا یو ادنا وزیر تاسو ما ته وخی چې په خپل لاس باندې چې یو کس له خپل کې روټي ورکی یو یتیم لا یو مسکین لا یو فقیر لا یو ادنا چې یو ادنا وزیر هغه د وخت امیر المؤمنین دی د نبی علیه الصلاۃ والسلام سخر دی او دویم خلیفہ دی نو ماشومان چې نو د هغې نه واغستو او په خپل هغې کې کېنول او د کټوۍ نه چې د حلوا رالی او په خپلو ګوتو باندې چې د ماشومان له په خوله کې ورکړي وایي ماشومان چې د عمر صاحب دا ماشومان ماړه کړل او بیا چې کله ماړه شو نو بیا خوشحاله شو په سرې ورته لاس راښکولو او ماشومان چې دی نه هغه وده شو او بیا ابۍ ته راوګرځېدو چې ای ابۍ ته سبا چې دی راشه امیر المؤمنین پسې راشه عمر صاحب پسې راشه زه به هلته یم ته هلته راشه هغه به ستا شاید چې هغه ستا مدد وکړي وایي دې ورته وایي چې امیر المؤمنین به چېرته په یو محل کې ناست وي هغه ته ما څوک پرېږدي چې زه هلته درشم وایي عمر صاحب ورته وایي چې ته راشه زه به هلته یم حالانکې دی خو په خپله امیر المؤمنین سبا مسجد نبوي کې چې د عمر صاحب ناست دی صحابه کرامو سره یو مشوره یو شورا لګېدلې ده په دې کې دا زنانه راغلم دا بوډۍ زنانه راغلم وی تپوس وکړو چې امیر المؤمنین کم ځای دی نو چا ورته وایي چې په مسجد کې دننه ناست دی وی دا چې کله مسجد ته راغله وی په مسجد کې تپوس وکړو چې امیر المؤمنین پکې څوک دی نو عمر صاحب ناست وی چا ورته ګوته ونیوله چې هغه چې ناست دی دا امیر المؤمنین دی وی دوی چې کله ولیدو امیر المؤمنین عمر صاحب نو دا پر پیدو شوه چې ښه دا خو هغه سړی دی چې بیګا ما په ده باندې بوجۍ راوړې ده بیګا په ده باندې چې دی ما پوکي وهلې دي بیګا په ده باندې چې دی ما حلوا پخه کړې ده او بیګا په ده باندې چې دی ما خپل بچي ماړه کړي دي دا خو هغه امیر المؤمنین دی او کوم ته چې ما ویلې دي وایي داسې خبرې پکې هم کړې وه چې د قیامت په ورځ به زما لاس او د عمر ګریوان به یو زه به د الله پاک دربار ته راکاږم دا ردی امداد راوړو نه مخکې دا خبره وشوه وایي چې کله دې ابۍ دغه خبره وکړه عمر صاحب پر پیدو شو رنګ چې دی رنګ یې تک سور شو
بیا چې دا کله راغله وی چې ما خدا خبر هم کړی ده چې د قیامت پر ورځ به زما لاس او د عمر گریوان به زه به چې د الله پاک دربار ته دی راکېږم او دی خو بیګا راغلی دی چې دی نو زما ټول خدمت یې کړی دی وای دا بوډۍ چې دا پر پیدو شوه مقصد یې دا و چې ضرور وشاته شم او لاړه شم عمر صاحب ورته خیال صحابه کرامو ته وی چې رای ولېمان دا چې کله راوسته نو اول ورته دا وای چې ما ته معافي کوه ما ته پیژندلی نه چې ته امیر المؤمنین ما ته معافي کوه نو عمر صاحب ورته وای چې ابی دا ستا په ما حقو که دا ما ستا په دنیا کې نه ختم کړی نو په آخرت کې چې دی زما سره دومره څه نه و چې ما ستا دا حق ختم کړی دا خو زما پرز دی ما خپل پرز پوره کړو په دې کې ما پتا باندې چې د پټي احسان نه دی دراړولی نو دا د وخت امیر المؤمنین دی په اوږه باندې بوځی راغلی او یو دشتې ته ځي وړی هم نشي لیکن بیا یې هم وړي او بیا چې دی پوکي وهي پتیله پخی او د هغې نه چې د دې وجې نه به عمر صاحب چې دی اوده به و او منظري به راتلل د هغه نه به چې دی چک چاپېره به تاوېدل او د هغه حفاظت پې کو د دشمنانو نه د هغې وجه دا وه پخپله چې کله عمر صاحب چې دی د حضرت مغیره ابن شعبه رضی الله عنه یو غلام مجوسی ابو لولو پیروزی دا یو غلام عمر صاحب چې دی د سحر په مانځه کې په خنجر باندې وو عمر صاحب چې کله په خنجر باندې وو د هغې د وجې نه چې دی د عمر صاحب د وجود نه وینې روانې شوې او په مانځه کې چې دی را پرېوت او بېهوش شو لیکن دی چې کله بېهوشه کېدو نو شاته حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه ولاړو هغې د لاسه ونیو مصلې ته یې رامخکې کړو چې ته مونځ وکړه هغه مونځ پوره کوم دغه ابو لؤلؤ چې دی دا مجوسي غلام د ده سره خنجر و هغې چې دی د زهرو په اوبو کې ساتلی و چې دا په زهرو په اوبو کې چې کله یو خنجر سړی وساتي او په دې څوک ووایي نو هغه د هغې د وجې نه بیا مري ژوندی نشي پاتې کېدی بیا صحابه کرامو چې د مسجد نبوي کې به صحابه کرام ډکو د سحر په مانځه کې به ګڼه وه او هلته تیاره وه پخوا دا لیټونه میټونه نه وو ډیوې به لګېدلې وې باتیانې به لګېدلې وې وی دې ظالم مجوسي غلام چې دی یو څو صحابه کرام نور په خنجرو باندې وول هغه هم شهیدان کړل او شاته سب کې چاته پته ونه لګېده مخکې صفونو کې دا شور شوم شاته صفونو کې خلکو چې دی خپل مونځ پوره کوم په آخر کې د یو صحابي سره چې د کوټ یا صادرو په دې غلام باندې ورواچو دی راګیر کو او چې کله دی راګیر کو نو د چې د خنجر ځان ته کېښودو او ځان خودکشي وکړه ځان مردار کو نو چې کله حضرت عمر رضی الله عنه چې د په خنجر ووهلی شو او بېهوشه پروتو نو حضرت علي رضی الله عنه چې د مدینې منورې نه لاړو اطرافو ته لاړو د هغه ځای نه حکیم راوستو چې د عمر صاحب علاج وکړي نو چې کله علي رضی الله عنه حکیم چې دی هغه روان کړی دی او د مدینې منورې ته رانږدې شو نو حکیم ته وی چې ته واپس شه او امیر المؤمنین انا لله و انا الیه راجعون امیر المؤمنین د دنیا نه لاړ وی هغه حکیم ورته اریان شو چې په هغه زمانه کې موبایل نه وي هیڅ هم نه و نو تا ته څنګه پته ولګېده چې امیر المؤمنین چې دی دا وفات شو وی حضرت علي رضی الله عنه ورته وی چې ته مخامخ ګوره دا منظرې ته یې د په دې ګډه باندې حمله وکړه وی ما ته دې نه پته ولګېده چې د امیر المؤمنین په دنیا کې پاتې نه دی ځکه په منظرې کې چې دی دومره چې دی جرأت پیدا شو چې په ګډه باندې حمله کوي و چې کله امیر المؤمنین په دنیا کې وو وای د هغه خلافت او د هغه عدل انصاف دی حد ته رسېدلی و چې ځناورو به په خپل منځ کې د یو بل سره ګزاره کوله منظرې او ګډه منظرې او بیزا دا به په یو ځای کې اوسېدو لیکن په منظرې کې دا جرأت نه و چې راغلی او په ګډه باندې حمله کړی نو ما د دې نه اندازه ولګوله چې عمر صاحب چې دی دا په دنیا کې پاتې نه شو ځکه دا منظرې چې دی راولګېد او په ګډې باندې حمله وکړه نو داسې چې دی هغه عدل قایم کړی و هغه انصاف دومره انصاف و پکې چې کله مصر فتح شو شام فتح شو نو د هغه ځای چې دی ګورنرانو عمر صاحب ته دعوت ورکړو چې تاسو دلته راشئ د هغه ځای چې څومره عیسایانو څومره چې دی یهودیانو هغو ټولو له ځان سره کتابونه راغستي دي او کتابونه چې دی په هغې کې ګوري چې د نبي علیه الصلاة والسلام د دویم خلیفه دا صفت دی دا صفت دی نو د غلام سره چې دی د خادم سره دی روان دی په اس باندې
نو په خاوه طریقه دا و چې چا سره به یو اسو یا به یو اوخو نو سزا پوری به یو تلو بیا به کم کس سور او ابرا کوسو بیا به دابل ختم نو اتفاق دا د عمر صاحب سره چې کم خادمو کله چې د شام ته رسیدو نو د عمر صاحب د کوزیدو وخراغه او د خادم چې د اوخته د خطو وخراغه نو عمر صاحب چې اوخ ورده چې ست کوشم هغه ته چې امیر المؤمنین دلته يهوديان ولاړ دي دلته لولو اهل کتاب ولاړ دي ته زب څنګه په اوخ ناس متابه د اوخ مهار نه ولې عموما چې د خلکو په منځ کې داخلي دا به څنګه کیږي عمر صاحب وته چې نه انصاف دا دی چې زخکته مو تل پاسه په اسه تل پاسه یا په اوخ یا په اسه او ما مهار نه ولې او مخار ته دنش بهر حال خادم چې د ډیر زور ولګاو لیکن امیر المؤمنین عمر صاحب چې د هغه پرې نه خو اوخته لپاسه وخی جو د اوخ په لچ د خپل لاس کې نه ولوم و چې کله اخر ته داخل شونو يهوديان او عیسایان خپل کتابونه راغستې دي او ګوري ایبازي وای چې دا کم کس چې په دې اوخ سور دی د امیر المؤمنین دی بیا بازي وته وای چې نه دا کم کس چې مهار نه ولې د امیر المؤمنین دی نبیا چې پته ولګي دا غو چې کتاب وکړو نو په کتاب کې دا لیکلی و چې د دویم د نبی علیه الصلاۃ والسلام دویم خلیفہ چې دی هغه چې کله شام ته داخليږي نو هغه به چې د اوخ مهار نه ولې او په اس باندې چې دی یا په اوخ باندې به بل کس سوري او دسی به داخلي ناغو په چندو چې دا کم لاندې را روان دی د امیر المؤمنین دومره انصاف او باغ کی تر دې پوري یو ورځ چې دی یو ابي په لار روانه و د هغه سره په لوخي کې تیلو هغه تیل چې دی ګټي ته خپاړم شو هغه تیل ته راتاو شو زمکه ته راتاو شو پیدا راغله امیر المؤمنین عمر صاحب زمانه وا د عمر صاحب دور خلافتو راغله پسې وای زمانه چې دی ما تندکو خړو زمانه دا تیل چې دی د زمکه راخ کولو او ته امیر المؤمنین مال به دا تیل چې دی دا بر د زمکه نرالی نو عمر صاحب وتوی چې بیت المال ته لاړ نور تیل بلدر کوم دا خو جزمه کې تلاړو خبره ختم لیکن هغه ابي چې و دا هغه د عمر صاحب په انصاف دومره یقینو چې دا عمر صاحب چې د مال د زمکه نه دا تیل امر واستش ون ختماله به دا تیل لو باسي څنګه چې په تالی کې واقشان به واپس دی تالی تراولي کنه زما به ذمہواری ډیر مجبور کو عمر صاحب زمکه ته حکم وکړو چې د دې زنانه دا تیل واپس ورکا ازمکه د سره چوته شو او تیل چې دی هغه واپس دا غي زنانه لوخي ته ورواچول څنګه چې مخکې واقشان ته واپس ورواچول دومره عدل او انصاف چې دی نن سبانه دور کې دا پچا کې نشته نن سبانه دور کې چې دی خلک به غمه د شپې ودوي او د هغه زمانه امیر المؤمنین په کوسو کې ګرځیدو د خلقو حالات به معلومول چې اسی نسوک په تکلیف کې وي او دغه عمر سے بدسه فرمایل چې د دریاب فرات په غاړه یو سپید تند مړ شو د قیامت ورځ به تاسو الله پاک د عمر نه کوي اوس کوم تاسو سوچ وکړئ د دریاب فرات د وو په غاړه چې سپې ولاړ وي خدا خپل دی راواله او په دې وو کې د خکته کې وو دی وس کې دی ولې د تنملې دومره انصاف چې د عمر صاحب کې نو مقصد می د عمر صاحب د دی واقعي او د ابوبکر صاحب د واقعي دا دی چې د خپل ورور مسلمان سره به مدد کو لکه څنګه چې هغه د خپل چې د رعیه سره د خپل اهل او عیال سره مدد کړي نو دا په تاسو باندې لازم دي چې زمونږ یو ورور مسلمان په تکلیف کې وي او موږ د هغه حالات معلوم کو د خپل وس مطابق چې د هغه سره تعاون وکړو د هغه سره مدد وکړو الله پاک دې په دې خبرو د عمل کولو توفیق راکړي واخر دعوانا